باچا دربار ته راغله وې او واچې نه کوم کیږي باندې په دربار کې سهار دې حالات بيخي صحیح ده ولې ته باندې څه باچا سلامات نه زما چوکې خپل چوکې کې کېنه لیرو مخ ملکی نه تا چوکې ده زما د حرکتونه مې څنګه زنانه شوې دي له تخنیکي پلوه ملکی شپې مې ډېر خوفناک او خطرناک خوب ولیدم چې د کټ نه راولوېدم چې دې خوا مې وکتل ښي طرف خو چې ته وې هماغه ته مې ځان سره وم ما زه بلا وبره نو بیا مې د ځان سره وویل ما چې خانې په یارانې هغه هم له تخنیکي پلوه وزیر اعظم کې کې قربان امې وکړې ودرېږه چې کمالمند به خطار شو صاحب هغه مو کوي صاحب قربان ما دربار کې څه نوې زړه کیسه شته کما که زړه په سره روانه ده له تخنیکي پلوه دربار کې خو څه شی نشته لیکن حیران پدې کې یم چې دا ته دې ولې پنج ده به بګور دا په خدې ولې څه قربان دي شو وزیر اعظم کې کې قربان د ټیل کې څه کې مو څه شته په دې باندې یو باندې جوړي هغه له تخنیکي پلوه به شک مو تاسو قربان دي شو دغه څه پټه یی چې شل ساعته خوب وکړي او څلور ساعته به کار وکړي وطن دومره ترقي کړی ده چې تا خود د پاچا لرو باور مې نشي وزیر اعظم کې کېږي قربان تا خو ټول د ملکي دعاګانې دي چې تاسو باندې خدای رحم کړی او ته چې پاچا یې درکړې هغه هم له تخنیکي پلوه مشاوره وای هانته نه ته وې چې له تخنیکي پلوه سلامت سلامت تی ملامت تی دی ویان دی کوتی مطلب دا نه دی چې دی مونږ تشنات ته وسو ویان دی کوتی مطلب دا او پاچا صاحب چې یو خبره لرم تاسو کې چې ویان څه وای اجازه ده پاچا سلامت دربار تم داسې یو کس راوستې دی چې ټول وطن یې غر کړی دی د یتیمانو حق یې خوړو د غریبانانو حق یې خوړو د ټول وطن حق یې خوړو دا څوک دی چې د غریبانو حق یې خوړلې د یتیمانو حق یې خوړلې د بیت المال مالفیل کړې وطن یې خراب کړې او څه خبر نه یم هغه هم له تخنیکي پلوه مشاوره پاچا صاحب سلامت دی ملامت دی دا یو ډېر نامي غل دی زما په پاچایي په دربار کې غلا دا ندیب کله نه منم غل چې زما نوم واوري ته به پیرا دي هغه هم له تخنیکي پلوه یو کس زما په پاچایي کې چرنه پټه کړې وه یاد را دي مشاوره بله صاحب څومره سخته جزا مې ورکړه شلکم نوم نه تپلې مې په سټ سټ وه له تخنیکي پلوه په دې وطن کې دانه دانه یعنی گل گل غل پیدا کیږي پاچا صاحب کستا سو خوخی دربار ته به حاضر کو اجازه ده خو زه نه منم زما په دربار پاچای کې غل تو بیا ما دي تو بیا له تخنیکی بلوا خو چا ولا بل سه وای ان نو د دربار شاعر تا امر وکا چې زر تر زو دي خل دربار تا سه کی چې دا غل مو ده سه او خا خا سه وای ان ورشه مهرباني زر زر چې نن پاچا سه بیا له ته پکې خیر وای یا خدا زما په پاچای کې وخلا تا به زه چیر تا منم پاچا صاحب سلامت سلامت دی ملامت دی پا دی وطن کی داسه دی چا جورت چی دربار تا چاو دی دون کی مواد راوڑی نا مشاوره بله سر زه په دې ښه پوهېږم چې هېڅ څوک دومره جرات نه لري چې دربار ته خطرناک یا چولیدونکي توکي راوړي خو زه ډارېږم چې څنګه کوم توکي یا کوم پاشا ورته وایي څه وایي هغه یې راوړي هغه هم له تخنیکي پلوه مشاوره بله سر غل پلټنه وکړه هغه هم له تخنیکي پلوه پاچا صاحب سلامت سلامت دی ملامت دی خدا راته وایه چې دی غل پلټنه په داخلي طریقو وکم په خارجي واه طریقې وکړه خو له تخنیکي په پستر کو صاحب شاعر دی پاچا صاحب اجازه هم صاحب
باچا صاحب دا څه زلزلہ در باندې شوې دا غل سې بل ته نوګه دا سره باندې ډېر ختم نه کوته دا نو نو ښکاری له پستر ګوسه پستر ګوسه پستر ګوسه ده ښه اچھا وګه وګوره ما پاتره سې اه نه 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 سړي چې دې بار مشته ده نه په کې پاله وره ما دې ښه دا بس غلط فارا د سخت نه سخته جزا باید زور کوم او پورا ان زه دې ښکاله باندې کوي چې بیا یادې چې دې ښکاله باندې کوي هغه مې تخنیکی کلام حاجا سلامت او مارا موګه حاجا سلامت حاجا سلامت دا کای چې کوی ماده بریتو نو کای چې دا حاجا سلامت هر مشاوره په دې ځای کې نه رحم نشم کوله ولی اول د صفر نه شروع کیږي نه هوګي والا چاکو والا کنتی والا اول خو په پالا ته نشي دی ولې له تخنیکی پالا او راغو خو بیا تا په موږ باندې کړه چې تر اوسه دې موږ ته یې پټ کړیا غو تخنیکی پالا پاجا سلامت یو استاد په دربار کې خو وخت په یو تیګه تلل کیږي زه وایم چې د وطن د اقتصاد ته جوړولو لپاره کار کوم او دوی وایي نه ته غلي وزیر خام کیږي قربان امر وکړي تا ته خو معلومه ده بلې لکه څنګه چې ملاریا باندې کونه ګولې باندې لګیږي او ما باندې خل باندې کیږي عمله تخنیکی پلاوه باور مې نشي پاچا صاحب سلامت سلامت دی ملامتي خدا راته وای چې اوس په دې غلبانې سي شي وکو دې ته باید سخت نه سخت ته زاور کو او وې سي او هغه تا باندې پاچا سلامت زما قسم واورا چې زه غلم کړه وطن له اقتصاد لپاره مې کار کړی دی هیڅ کله نه مرم کیږي پاچا صاحب سلامت سلامت دی ملامتی یو ځل خو دې د خبرو موقع ورکړي چې معلومه شي چې آیا دا رښتیا غل دی که نه د وطن لپاره اقتصادي کارونه کړي اجازه پاچا سلامت په دې وطن کې چې څومره لوی کلکونو فابریکې دي دا ټولې مال برکته چلیږي هغه څنګه پاچا سلامت چې غل نه وي څوک په خپلو دروازو او پاشدارو کلکونه واچوي پاچا سلامت استاد وی وی چې زه غلیم کله وطن له اقتصاد لپاره مې کار کړی دی ډیر ښه ورته اقتصاد لپاره څه کولای شي چې کړو کنه پاچا سلامت دغه چوکیداران ګارډان باډی ګارډان دا ټول چې تنخوا اخلي ایمال برکت ده حسنګا خو چې غل نه وي څوک په باډی ګارډ په چوکیدار او په ګارډ باندې څوک څه کوي خدا استاد وی وی چې ما وطن له اقتصاد لپاره کار کړی او که زه غلیم مشاور را بله سیب دخل ورور ندی طول پوری خلاشی دا خو په وخت دی خدمتگار او خیر سان دی ندی علی سلی طول دی ستایل دی اقام لی تخنیکی پلاوا پاچا سیب دیر مننه دیر مننه پاچا سیب سلامت سلامت دی ملامت وی باید دی سرت سو وشی وزیر خم کی کنی قول مالا ملو کئی چای دی دی پارا چا دی خم ورور د اقتصاد لپاره ډیر منډي اتر لیکړې دي باید دې ته د پښم ګل ماما میډال غاړه کې واچو او مشاوره بل صاحب میډال دې سر تر سر تر بالتا حاصل شي سر تر سر دې دخل ورور نه پر اخلاص شي او پس تر وسه پاچا سلامت ولینا ولینا دار ودریکا دی ویان هله کیږي چې دی پاچا سپتا دی پشمګول ماما میډال راوړل شي الا مهرباني الا زر کوي زر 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 شابونه بلې سپ راځي مېز ته شي میتا چک چک پاچا سه زنده باد پاچا سه
بسر یو زود انی سلفی چینو خو بسر وزیر غم کی گیر بالا رانی دیش وری گئی یو شو اکسنا وری گئی وری گئی پاچا سر دی دی پلی کرلا گورے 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 ورتا ملک چش ملک مدرګه ملګری دې خراسا مالیکی ودرګه ور ورتا پاچا صاحب لکه ستر کپټه کپټه راځي راځي مهرباني وکړه پاچا صاحب کینه ما نه یې چم یو سیلفی وانه سره پاچا صاحب ورکه چې ولا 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 ماسره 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 کینه ډیر مننه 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 ماسره ها ما بل صاحب دې خلونو یر حال زلی کلی د اقتصاد لپاره او دې فال انسان دی دا باید مون سره کدر خال جان ورو ری جاتی باید مون سره په دولت کې کار وکي حکومت نو روپیا وړه او کمی شي له تخنیکی په لاره اجا سلامت ډیر ساده ای هغه څنګه هغه د سي چې په حکومت کې زما ډیر نو تاسو سره کار کوي وزیر هم کې ګیره ټول ماده بنو کوي ما ته خلا تر اوسه پورې معلومات نه شوې چې زمونږ حکومت دومره قوي ده اوس خو به زمونږ حکومت سره څوک سر هم نشي جنګولی هغه هم له تخنیکي پلوه بابا قربان دي شو پاچا صاحب بېشکه دی چې په دې پنجا تایم باندې دی حکومت مختدي ولی نه کېدل دی پاچا صاحب سلامت سلامت دی ملامت دی دا تاسو څه کوئ غم خو وطن ته بدبختي راوړي ټول کورونه ټول دوکانونه د دوی د لاسه خالی دي باید دې ته سخته نه سخته جزا ورکړل شي او تاسو دې ته د پشمګل ماما میډال ورکړو دا ولې بله صاحب سر مې مخرابه وه دا د جګړو د وطن د پاچا مبې باید زه تر زړه منی شي هغه هم له تخنیکي پلوه او دا په عزت او په سړیتوب د دربار د ویان نه هیله کیږي چې غل ورور دی ډیر په ادب سره د دربار نه وباسي بسم الله دا کو مخونه دا مصرفونه دا په کوم ځای وشول چې دا کوم سیستم تر اوسه پورې ګډوډ ده هغه هم له تخنیکي پلوه قربان دې نو چیرې دي دا د دریو څلور بادیګاردان او موټرونه او دا شیان که د دې تیل څوک ورکوي د دې د دې د دې مشاور د تا یواسه قربان دې شو تا پیسې ای تا په جیب کې ایما په جیب کې د مشاور په جیب کې د دغو په جیب کې د لا قربان دي شنو پیسې چې ته تللې د ملکی باندې شیان او قربان پاچا صاحب سلامت سلامت دی ملامت دی وزیر صاحب په ما باندې ته کوي ما یې چې شم نه دکړي هه مشاور وزیر قربان کې نه مونږ نو چې شکړي پاچا سلامت دربار ته ترافیک راغله زروا کړي سخت سخت وهله هنه پیغا خونه مات کړي غواړي چې دربار ته راشي حاضر دي شو دربار ته له تخنیکي بلاوه زروا کې او ترافیک دې دواړه راشي نو ته چیرته ولاړوي چې زورواکو ستا غاښونه مات کړل هغه هم له تخنیکي پلوه پاچا سلامت د سړک په منځ کې ولاړ وم چې زورواکو زما غاښونه مات کړل نو دا خو یې ډېر سړیتوب کار کړی او هم چې د سړک په منځ کې درېږي او خلکو ته مزاحمت کوي ارمان دی خلک غاښونه ماتوي له تخنیکي پلوه بادشاہ سلامت ترافیک بھیا چھے دسار پا منز کو لاروی تسو چھتا ہے موٹر ہونا کنٹرول کری وزیر آپ کی گیرہ آپ بلو کہ قربان سائی دسور واقعی نا پختنا ہوگا چھتا پا کم کتاب او دو مملکت پا کم مادا کی را غلی تسو دو ترافیک غافور ماد چھے اگا ہم لے تخنیکی پا لوا اے تا پا کم کتاب آم مادا کی را غلی دن چھتے ترافیک آخود ماد کی ہا دا پا دی کتاب او پدریم آم مادا کی را غلی دی وزیر خام کی گیرا قربان دا کتاب سرته نه رنگورا چې کتاب په کومه ورقه او په څومره ماده کې لیکلي تر څو د ترافیک غافونه
مات شي لتخنيكي بلاو باي. قول بعد بكتاب كيس اللي كني دي او بخالي ورقي وراري اخم نتخني دي بلوا ابا جو سلامات قول بعد دشم بودي دوان دري ورقي كل لكل شوي دي على بكتاب كدري ورقو كي لكل شوي دي بكتاب كدري ورقو كي لكل شوي دي بياخد بزور واكي بكور وداني چکو سارے کڑے دا خالی دا پونے پی مات کڑی اپے لال کتلو دے جڑا پوت مزے پے مات کڑے نو تکنی کی پلاوا پچا سلامات پمارا موکا خیر دی چغاری کرا پیکر لوکھ پتہ باند رہ موکم او کے تاں باند رہ ہم دے کئی کئی اپ کی نکلی اخم نے تکنی کی پلاوا پچا سلامات نو در خدمت بخاطر پو یخنی که پو گرمی که پو چوکونی که ولار او دورا بدره ما نخاوری خورم نخن کو خدمت دپارا او پو دیکو زورواکو راشد پو من بنده دغس زنمو که وحل تکولو تاسو خوری که نهم بوکه خاوری با تو خوری دیگه زی سکو زارا کولیشم زی سل هم کولیشم اب کی چیز لکھنی اخبائی تو منر شی لتخنیکی پلاوا مشاور او بارے سے زنتر سرا ترافیک حاگی جتا بھی صحیح ولی چھ خلق تو مزاحمت کی سارا گمیل کی دری گی او حماغ جی کی سخت سخت سلامت راشی بوئی سے یا دارت مال وی سے ترا پچا سلامت وی سے پر رب کو وی سے پر وی سے خیر دتے کتا استاد پی جادی تاسم به مهربانی اون که لازم دیگه هم دست مخ هم اخلاف شد سید لال هم دست نسید خوربان دیگه مشاوره او پاچه سب سلامت سلامت دی ملامتی ده تاسو چو وکڑه ترافیق غریب هم دیده را پچه خو چه خو ویسته ترافیق خو زمون ده وطن خدمتگار ده طول اولا دی سرک پا منز که ولاری پر را پر را پر را پر را یو یو من خاوری خوری او تاسو هغه زورواکی څونه په استقبال رخصت کو او دې په چغو چغو دا ولې پاجا صاحب مشاوره بل صاحب دې کې څه کولې شم کتاب کې لیکل کتاب کې لیکل هدا مشاوره ته ډیره خبرې کوي وزیر هم کې قربان هم نو کوي کتاب ځان سره وساتل څه کوته تا تلای نه دا دې دا مو وساتل صاحب باور مې نشي چې دا وړې شړې وزیر هم کې قربان هم نو کوي او تم سم کم مخنا گستاخی شروع کری چیز ما پا خبر کی همو شوی چی باقل می نشی پاچا سید قربان دشو خلا می ماتشی دا خوی ما که تک کلام دا باول می نشی خیر سردی پا هم کوا حسنه چی کلام به پاتی او تک به لتخنیکی پلو او پاچا سیب سلامت سلامت دی ملامت دی وزیر سیب سلام اے زمان چکن هن لگا گونده گزارا وکا نام مشاورا سبایت وزیر دا در سخت در سخت جزا ورکم ترسو دا پوشی چه پاچا چشتا وی اخام لی تخنیکی پلوا پاچا سلامت زمان پارا لگور سر گزارا وکا وزیر دا بخن وکا نام ملکی وزیر زهیس کرا هم نو بخم اخا هم لی تخنیکی پلوا او سل زلی میزو تولی چه دربار پر کارو کی با لاس واحد لکه او تا ته خو بیا زما کار خو معلوم ده او څه خپل کار ما ته خي نه ملکه چې خپل نه تا کار وي زه خو په وزیر باندې په کار هغه له تخنیکی په لور بس بس نور خبر نه مانه وزیر ته بخنه وکړه ملکه وزیر په بخنه ده خو ته ما و بخنه له تخنیکی په لور مشاوره بله سم یو خبر ته کوم زه ګوره ته په نه داریږم د ټانګ نه داریږم د تیاری نه داریږم خو د ملکی اوف د زال شو دیو پاچا سب سلامت سلامت دی ملامتی پدې کې تاسو هیڅ ګناګار نه سوګ مجدا مار ساری دے سوګ حال وې نشي او سوګ کې نشي ویلې پاچا سب تاسو نن ډیر سیاست دي شي وی کوخه کمی چې د دربار ته نورا دی پای ټکی کیدو دربار ختم کو دا ډیر سړی ټوب خبرو کړه وایاندا مهرباني وکړئ
دی دربار دی نورا ختم شی. وزیر صاحب راځه.